ये सुन लेता हूँ मैं जिससे खार कसम के गुड़ मंडे था उस तरह से लाने का नहीं परी जलाओ ना शायद आधे वेले चीरी जमाने को कई शहर अपना दिल्ली रो तो शायद आधे पत्थर पर रजम कुछ आए दासी बागत तो दफ़ पड़े जुमा औरों एहसास हो मुशी और पकार मार दीजिए उस द अगर खार तो पत्थर कुछ आए नहीं वाली तो द शायद आधे तो खार पत्थरों बांधे वाली नहीं जादूगरी दत्त जमा द खोर बारा के सगड़े वड़े वे आ गसा मा खोर दा सपर दे न रा हकीकत त गड़वड़ी मवाया पूरी हकीकत दरबार बदल गई लत समा खोर सोच जिस विल सो ये रखो खजाना दस मजाब दे रिश्तों बुएगी और न तो रिश्तों पर कदम خیال میں نو درتا او خیال میں شو دبی خیالے دی ڈغر دی را باندی د حسن ادارو دا بکواس تی بن کا تما فے پزی دی بکواس شورو کو معافی بم در نو غواڑم لکھتا د حسن ادار او کم علی پانا نہ پتہ والا کتا دا د حسن خاطر د بل نشی تاس خو ډیر بے شرمے اخواشی زما دلاری نہ اخوا بشم حسن دا خاپیرے دا لاس کو کلکم کنا ستاسو دا بیمارے علاج ما سرشتا ستاسو غندے دا مریضانو زا شیرازہ پنس خبرے جگڑے مکوا دا خان بابا دی عزت خیال ساتا پیشوی دا پتہ ٹینڈل تے چتنا را روانے مل گری کر تلیو ما نوٹس می تیرا غستلا نو پگاڑی کی بنا گلے یا بنی ماتے وینو او دغن اس دین زیدن
نه ته ما وموزا اسو نه چې څوک مګوري بدنام بشو زبا بخپل لاړ شو دا ټیک ټاک بیخ موزا سرا د دې ټیټ ور موزا د تورې نه او ځان ته تور زنان وای زمون تور د ننګ دا د جنگ دا د بی غیرتوب د زنګ نه دا اچھا چې تور مو د ننګ هم دا د جنگ هم دا نو یم دا شیر دې سره جګړه پسو اے سم نو لالا شیرازی امنگ سر دا جنگ بانی لٹھائی رشتی اوی لالا ابلو رزم شیراز زمون مخالفو تا دو مشینانی لے گلی دا ہر سنا ہا خبر یو و چپ یو ستا سوندے جنگ دنگے نے زا سڑی لا کار گورم کار کی مناسب شیرازی دا ہمیں مکہ نماز خراب دی ولا لا جانا ولا لا جانا دا صد امریکی او دا وروس جنگ نه دی چې تبه د سیاست نه کار علی کار به زتی را نکړی دا او کار به زتی به ول کوم ک بدرم تی وانه غستو کنه لا جانا نو دا خلق پرمانی رو سره نو بیا ګورای سلا مسی دوزه به ولای سبا کوایم تغم مکو لالا جانا تا شیرازی خزوانی بدلا لکه دا سیرلی غوی داسی پیزوانی کم چی بیا با دا پوزی نا مچم نشی شده رزیه برزیه بچی رزیه برزیه بچی موری ام بچے دا سودا لگا سنبھالا تا ڈیرا خرا موری ہائے ہائے نصیبا چی دی لور سر دی اوز ویرا کڑے وے سو سودا خو بیرا لا روڑا لا کر موری دا نصیب چارے دے انسان بے وسی وے تپلام مرگ رالا زنکری او درور نشتی رالا تبی وسی پی غور را کئی بچی دا سودا زمام دا او صبر رالا حوصل را کئی خپل لور دا زوی نکم نگرم بلکل موری دا لور ستا لورم دا او زوی دل دی دا نن نباد دا کور طول سودا زر وڑم نا بچی نا پی غلطوب دی دا بد نظر نا پا کور کی پت ساتل غوارم سکا خو میرا کور ٹول بوجھ پا سر غست دے اچھرے نا موری حیا دا پی غلطوں پی پازت کئی او چھے زخ پل کورنا دا حیا پا سادر کی پٹ ما خوزم او بد نظر با میرے پی غلطوں پس پر لینے لے گی خو بچی بد بدی دا خو تما بتے نے کیلو ری بچے دا سودا دل دو سا انو ٹھے روڑا چھ دوڑا روڑے ہو کوئی تیرا خرم ایا اللہ تو پایا عزت کی زما دالور دخپل کور کی خدا بد نظر لے اس ساتے آمین بیرا وشے بیرا روان دے اس برائے
ویلکم شہزاد خان ویلکم ہم ستا انتظار یالا کا ہم ستا انتظار نکو تم ردی نا وقت کو سر یا ماشی دادا تا تو خو خپت نا چې د خار د رښن راوځي کنه نو 3 غنټې بلې ته دا خبرې پرې دا دا خبرې په پاتې کو تر ازا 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 شیدا خان په خار کې د کلی ماحول جوړ کړی دی ویا د کلی په خپل خوندې کنه کزما په زړه کې کنه نو ټول عمر باندې په کلی کې تیر کړی کو سو کو یا د بابا ټول کار بار په خار کې هته دا دې دا چې اوس ټیم در اٹھې دې او چه درا باندې روړې وخی تو ز پتا پوي شې ته په خپل وګې شې خزا ورشه روټې راوړه شب خخ روړه ما یرا والله کیو لګه پنداش کولې تم نا جې لګه خان درینی می بجې دی وګې بای او منګه موګې وروټې راوړې اوار سمې پستا د فخې پخ کړې و ته پرېدا دا خبر یارو دا را ته وایا چې کاکا جی دل د کور د باندې دو سوچم کړې دی او کنه هر بابا خورا تستړې شو چې د فلانکی خان لور دل کوم د ډینګلی خان لور دل کوم خو هو او څه مطلب خو یا انسان باندې همیشه خپل مرضی اشنا سماج کم زیا پخیدا کنا اغلا سبق خدا را ته وای چې ستا سپوزیشن دی دا پټی وی خو ته د کشمیر مسالې ګورې کنا یارو زما وادام دغه مسله ده د کشمیر مسله یا لگا وای دې نګړم مور را ته وای چې زدل د خپل خور لور کوم او پلار را ته وای چې زدل د خپل خور لور کوم خو کو رښتیا را باندې وې کنه یارو زما د پلار چې کمز کې خوخه ده هغه سمام خوخه ده الله دې زموږ د دوانو دار مان نه پوره کی امين ثم امين بلې دونه خفا ولاړې نګه په کمې پلازی چې زموږ قبضه وا هغه زموږ برخلاف موږ نه واپس واغست زموږ برخلاف د خدونه زور نه بیا یې قبضه څنګه واغست نګه شیراز والا ټوپک یې مور دی او کسان یې مور کړی دی هم ما کوا دا شیراز خزوانی به درته په خاورو لاندې کوا وخت راځي تالا خود عمر شاعری درزی چې هغه د مینې په جال کې کې رکړې دا وچنن تا په کوم شاعری په یوم هغه د دشمنه شاعری دا
مینې شاعری به درنه پاتې کم او تاسو خیال دی چې ته به زما دښمنو ته ټوپکې ورکې او زما رونو سره به جګړې کوي زه به درته ګورم شیراز همیشه ګرانه سودا پارسا نه کړې او ستا وینه خو به په مفتو کې توی شي مونږ د وینې تویدو نه مخکې به زه ستاسو وینې تویوم ستاسو انتظار انشاءاللہ ڈیر سر
چې زمنګ مینا روغتنی کنه نو جدای به پنس کی نه شیرازی جوان په مرګ کې بدل شوی وي دا نوې ملګری د کم جنرالو چې د کبابو کې اډوکه سوکو هر سوک چې هو خو ماته د دې لکه نه ښکارې اوس به شیراز سره سره د شیراز د سر د کرم ماتوم تا پته ولګي دا دې سو بخیر علی بابا بابا بخیر بابا دا تاسو چیرې دا وای او تاسو موبایل مو افو پچې موبایل کې چې تاسو کوم شو هغه حاجی شندوز کرا ولګړې مو आवाज نه راغلی او په خبرو کې مې وسره دا لور دې شتې خبره مو چیرې دا ولی بابا تاسو شبیر له واده کوي سر د ګفانو کورونا وې کنه مستاب سلور سلور مشر بوم دسی وی او کشر له واده کوم زستا دا واده خبر کوم ستا زما واده داسې وی بابا زه غلا واده نه کوم بچی کب دا کور نه دی نیخ وخنو د ملک شیر خان کور کې بدل واده خبر کوم کرا نه نه دا خبر نه دا خو فلحال زه واده کول نه غواړم زه په کاروبار کې مخکې تلل غواړم خپل مستقبل جوړول غواړم امید لرم چې تاسو به په دې کې زما مرسته کوئ چې د سه غریب کورنۍ ته تاسو ساتي لګیا دی چې دا کور بادولو کوشش نکې لګیا دی او دا کاروبار سوچ نه لګیا اسی بابا خپل کې وی شیراز خو بس او فق بنی نو بچي نو ما دې وای کنه نو دا شپ شپ ولې کې لګیا دی زه خو نو د زړګي سره تاسو ولې بي پروايي زما مينه پتا ده وای ته مينه ده چای که زما په مين باندې ستا بینو مو لګي دو کنه او خله کې بدیدا د مينې دا توتي نه چغيږي زما د زړه توتي ستا د مينې په چغار دي والله هي کې د چا دادا عمران مني نو دې چې سره سوق پروت خوري زوس پروتو خورم حکومتي خورم اوهو او هغه د کلیوالو خبرې کې کنه دا هار دی او په هار کې خلک په ټیبل باندې هر څه کوي بیا چې اچا سزلو غواړي نو هغه تیو خخه مې دما تا نه بو چلی زد کو یاره ترور بیبي زه چې دلته چې روټه یو کما نو کور کې به خوراک مزه نه راکې ډېری مزیداری چې دی پخکړي شہزادہ بچی د کور کار ټول ذمہ داری اوس رضیا اوچته کړی دا چې ما نه رضیا پخ کړی دی والله چې په دوکه شم ترور بیبي ما ویل کدا چې تا پخ کړی دی رضیا م تا نه سکه مانه دا بس بس دومره مسکی ملا کما چې دل تراشی نو پسې پتونو مون مړېږي او چې واپس کړی تلاشی نو بیا مقال کلو نو باندې تپو سم نه کې نو ته اونه می ماما چی اونه می مامي یاره رترو ری لوري زمانه خو گیله بالکل مکوا بابا می د زمیداری ټول بوج په مارا چولې دي په پټو چکر ولګوا زمیدارانو سره حساب کتاب وکا او چې زه خار تر اعظم نو تاسو خره خور اعظم کنه تا
هارت راتو احساننا پا مونگ مکوا هارت تخپلو کارونو لرازی آو رازم خو رازم کنا یه جینه تا خدا خوار پا مخوا آغستو کدی خار تخپل کارونو پس رازی دا غریب اترون خو علا یاد دا کنا دلتا خو رازی دا دیره ندا الله دی غریب اما کترور بی بی دا نیکا پا جیداد کرا سرا پوری صداره داوالا بابا مستی سرا کرده نا الله دی تا سر زما رو رم سلامت ساتی بچه چه زما برخه کوی الله می سم مکوی ترور بی بی داستا برخه نه داستا حقو داستا برخه نه داوالا ترور بی بی ستا لپتا او داوالا رضیا ستا جولا الله دی میره تیره درکی بکی خوشحال اوسی سمرخ کلی دا یا اللہ شکر دے چی دا ترون لون خو بی پسا خوشحال شو کنا نخوا پکلو او گیلہ خو خلط دا خلو نگئی کنا او چاسو نا بغیر پیان سمون سوک دی شی گیلہ بدی ستا گیلہ پا سرستر گو جانانا دا مخ درانے والے وارو مخ پا در ناناڑو ما نمی کال اٹین کے نرا سرا ملاوے گی تو ما دادا ہوا ہے کنا بلا خودی شرطا نا دا خواہ کڑے مڑی بلا دی پا بلاو لگی پا بلا سکو دا کلی نمی او ملگرے را گلے بس آغا سرو ہا ہا چی تا ملگرے گو رے نما بہیرے ہاں ولی ونے ستا سنگا ہے رولیش خو بس سغم داسی ملگره ده چی سر رانه قربانه ای او سر تی قربانه او ستا پا نظر که زما سه حیثیت ده رو ده وجود نه دادا پوست نکه ای چی زما سه حیثیت ده گورشی رازا ده زما زلائی او پا وجود که چیز لنوی نو وجود ده حس کار نوی ده چی هر سکی هر چرته خو زما کال اٹین کوا بیا زما پزله کی نور نور سرازی تا حکم پر سر سرگو بی بی جی نوکر با بیا خیال ساتی تا خوب را چی را گلی خود سمو برخان نگا پایما چی خار تر آگلیو او دل تر آنگی خود ای خبر چی دی بلا روز بیا غدلسته گودی کل سلی دلی خود چی خار تر آشی اغوی کل باور خوشی نو ورزی دی کنا خوری تس نزل خوری یه را خوب بارا خیم دی خسار دی سنگ جی تخ پلی خور کر را لی دس سنو برم خوری خور کر لارو دیگه ده خبکان سه خبر ده ولی کاغذ سر نوبر لالا خور ده نو ولی مونگه ایسون نیو یه را خزی بس فرنگول باس پا ختم شی خود خزو باس ما ختم دیگی زن ورزم زمان لکار ده خود تاسو پردی خیر بندور جانی ساقایی اصا خور زبا دی نبویگا مچی زبا آخر دا پلا رو چوی داگی دا کور همانی کو مسینگا آنو منی کی گینا ما تو هم داسی خکار خوری ما تو خود داسی لگی لیکن چی آغا خپل نور ستاین گور جوڑا بر پاڑی زکی دا ټول جال کور کڑی دے دا غیر رو زما دا کور نور چرین نشی جوڑی اب پاتش پر جال خبرہ نو دا جال بولا دا ناکامی پخش دا سوری کن چی ٹوڑ من ریا ساتی لیکن جی زما دا روپ سمیدی سمیدی آغا سا دا خون آغا دا سی چی دا سلمو دا شازادہ دا بلکواری دا رشتی خبرہ چی کمونی کو پڑا کڑی وا آغا اس سر رنگور بکا دی چک تا خون ماما کم دا خبرہ دا سلمہ پیار سر کرے سلما بچی تو روڑتا سلام لگی السلام علیکم وعلیکم السلام راضی بچی ما سرکینا
بالکل خبر بار تشریف رشتے پر سے زور لگو رہے خود آنا غوڑم چه زما خورزدی پا پردی کردی که می ده دین امخ که چه ستاوران دارالتا درشتی خبرو چی دی خوری زدا غوارم چه ده شادادو در دی رشتا پا خشی لالا ده دی رشتی ده نجب زما پا خلکی نیشتا او ده آو جبه ستاسو پا خلکی دا تاسو چه سنگ غواری آغشان ترکی خوری اللہ ده خوشانا کام خدا ما غلط مشکل آسان کو خبر ہے ماما جی دی مور تا داوی چی زما استاد رشتی خبر کئی لا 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 خوگا کی نن نفس رزی استا سلو شلا خوشحال سے پوری سلام نہ کول اگے نو کول دا ہر سے سو گڑم ہم امی سما آ جو جو یہ وہ خبر
خبره مې په کولاو غوونه واره هر څه برداشت کولی شم په دې خور بي عزتي نشم برداشت کولی یعنی بخت هم بخت دا بیا څه چل شوی دی چې زما لوټ دې میدان جنگ گرم کړی دی یہ بدیاستہ بچتے میں اسی کڑی گیا تھا تکا ہمیں ورطا ممی کا بری کئی نگلے شاہ ستا پہ کسا کار نشتا زد ممی اور دا بابا زویم اور ستا رو رہی دا دیکھور پر ہر خبر ہے کی زما کار شتا دے دا ارے خبر نے دا کشمیر مسئلہ مجھ اڑا ہوئی نکیاتی دا نیاز کی نمی ہویا کا چی پہ کوربا اور پہ ممت کی تمیز دا کی رازہ زویا پہ دا پلا رو لوی ته خبر کې ګم ما تا په خپل ځینار کې پښه مریض ده هر وخت ما چې کوه پسې راځي نو بابا ما خور د سنه دی ویلې سلمہ بچی جی ممی بچی زتا سره یو خبره کول غواړم جی جی وای لوری زما اکی یو خور ده نمی بلا خورشتا او نبل رور زد خپلی خور کور خپل اول غورا زد پوی نشو ماما می بچه شازاده دیر خالت ده زد پوی شو ماما چه تاسو سویل غوره خود زد فیلال پل تعلیم پورو کول غوره سما بچه بلکل ٹیکوه اول خپل تعلیم مکمل کړي نو بیا به موږ سوچ وکړو ډیر سوچونه په مکه وا اصل چې پدې جینه عمر دیر شي او اسې هم ته چې کو د عمر سپرلې دې د کم مې مودې د پاره ونی پختې زپلارې ما سره ساشتا خو د خ ژوند د پاره تعلیم ډیر ضروري کو څنګه لوري بالکل بابا جانې ته پلار چمچي سما ته ژوند رښتي خبره او زمانه بغیر سما ته مرزي خلاف تاسو نشی کېدی مورې بابا خو می صرف خبره کړې ده رښتیا خو بته پخې زما چې چرته په خوا ما ته ستاسو رښتیا په خبره ده سبا د رښتیا لمنه تا د چا په اجازه دا رښتیا کړې زمانه دې ته پوس کړې د شاهزاده نه دې ته پوس کړې ما په ورکوالي شاهزاده له سلمہ کړې دا او د ورکوالي په رښتو کې سوت پوسونه نه کوي خو زه د ورکوالي رښتې بالکل نه منم مورې خو زه ستاره زی سره رښتا بالکل نه منم ولې نه منې مورې ولې نه منې زګه چې اږي غریبانه دي کا خسته ورزنه زمانه بلا ورزنه شاهزاده چې مو دې خو د خپل ولادت خوشاله تا خپل ځان قربانې ته لا څنګه مورې چې خپل ارمان ته خپل ولادت خوشاله وکړي کې یو خبره مې په کولا او غوونه واره مورې که زما واده کیږي نو صرف رضی سره بکیږي کې نه چا سره هم نه کیږي او کتا سره پوره کړ نو بیا به دا واده سینه زما په سر نه پکا برګی کیږي دیر خبر ورته یو خبر ورته دا چې د زړه په مبدا د ژوند ارمانونو په پورو راکو ده شه غني څنګه نه دی ورته یو خبر ورته دی کور نه د غمو رې دستان نه د ګلونو په دستان نه ورته سمینی ته چې سکول غواړي هغه پلان زوی نه مني ته چې سویر غواړي هغه غوي ورې دل نه غواړي دا جنگ ستاو دا غوي د زړه دی خو سینه چې په دې عزت کې هغه بدوشي چې بیا خستا د کور لار هېر کړی حسینه چې په دې جنگ کې تخپل زوی پیری دا دې خبره خو د پسوچ کې واښه تا خو چې ماته دا نو ویلې چې
وړوالي کې ستا کویدن ستا د ترور زوی سره شوې ده. ما ته هم پته نه وه، ما خو د مور او د ترور خبرې واورېدې. نو ګیلې زمونږ په مینه کې به اوس رقیب هم راځي. هېڅ چېرې نه شي راځه، زه په مینه کې حبیب پېژنم رقیب نه، او زه د ورکوټوالو دا رشتې نه منم. خود ملک تی داس واگی همیشه مشران په خپل لاس کې ساتي. داسې خبرې په میډل کلاس خلکو کې وی شیرازا، نه خو زه میډل کلاس یم او نه زه بی تعلیم یم. خو په دې دواړو کې پښتو هیرول نه دی پکار. که پښتو زمونږ د لارې دیوال جوړ شو نو بیا د مایوسۍ خبرې مه کوه شیرازا. زما او زما د واده تر منځ زما د تعلیم صرف څلور کاله دي، خو دا زما د پلار شرط دی، زما نه. او چې د کمی بلا تر منځ شپه وي، د هغه بلا نه به نه یارېږي. خو چېرته هغه بلا زما نه زما دا زړه یو نیسي. بس شیرازه، دا دوا کوه چې شهزاده چېرته خدای بل ځای کې مین کړي، او زما د رشتې دا کیسه ختمه شي. خپله ټیک شي.
آخر دا یار کور مباد شوئے دے پا ملمستیام ہم نتنگی گی ولی نا یار ہر کل راشے داستا سخپل زیدے خوص دی سارا ولی ام زکر نشم چی کاکا جی مرین کرے دے او زلم ام خپا دے چی کاکا جی تاسو وادل رانا وستو بابا و بیاز آنسر راو خوص منگل اجازت را مرچکی کم ځای کې نصیب شوي هم هلته به وي خو زه ته نه منې کېږي ټوله کمره دې راله ګاډه واړه ده رک شه مړه ما خو دله سموله خرابوله خو مینه ته ورېږه اوس دې په منې او بابا باندې سمو په مزه څه چل دی منې بابا ته دته وګوره که نه هر وخت زما غوږ راکاږي او څه پېړه والا راکړي نو څه چلو شو رور دې سر هټه مر پورې نختی یا لکا سما دې لون په کلا شخه دې نه وګونو بدر او باسه یا سړیا ته سما دې زوی نه کلا شخه وای شو پرې دې مامي دا خبرې تاسو ما ده وای چې وخت دې دلته څه شو ته به دې خبرو کې کار وسان و بچي د ترو د زوی دی واده او هغه باندې دې مور خبره مامي شکر وباسا چې اغه انکار وکړ کني ما ورته انکار کړو او د ورکوټوالو د رښتې د کیسه به می ختمه کړې و مامي سلما رشتہ بابا دی ولی رانا بھائی تاسو دوانه په یو ځای باندې راځي دا په کور کې چا ته کوي ګرانو یو بار کول شو نو بابا چې کور خوشی دی نو ډکیږي کنه یا لکه شګرا یو خو ته همیشه په ابجدو کې خبرې کوي کله کله صفا خبرې کوي ته ته به څه وایي صفا خبره داد بابا چې شیراز له واده وکا نو کور بم ډک شي شګرا زه خو دې سرګوځي ته هر وخت لګایم دوگا اس میں سرو پی زنو سی گرز تیرا کر سنی یرا بابا دے خدا دے وعدہ وعدہ خبر کئی کنا زو خویم دا اول وعدہ ہم دلو کئی نرورا اول بزخ پل تعلیم مکمل کوم اینا پس پر وعدہ کوم نو پس سیتا تا اول تعلیم پورا کا دا اینا پس پر وعدہ کی اوستان دو کالا پس پر وعدہ کوم بچے دی دی کلو پشمیر دی رات دا عمر کلے لنڈے کے بچے تہر مور پلار دا خواہش چی
داغه په ژوند داغه بچی خپل کور شي ته ژوند څه پته لګي بچی نن یم سبا به نه یم بابا تا تاسو څه وایې الله دې ستاسو سوره زمونږ په سر سلامت سره تاسو فکر مه کوئ چې کله وخت راشي نو زه به تاسو ته پخپل وګورم ټیک ده تدا خبر پیګه دا شہزاده دراتو وختي او تار پکار دي چې داغه دراتو پټین کې تری وټری ډول سنگار کی نا وی خو مامي او چې سټم دوی ماښه نا دا هم کار دي کار دي مو کوم څه نه مو نه کوي چې پیګه دشا ځان دی اته نن زه دې ته د مشر او د کشر په جنګلو وخیم مجاړه بچی مجاړه زور زما چوسې دل په کوم فهم ته جاړه ما خوب کی
ډیره په بد حالوري ده خو نه نه خو د خپل ماما کور کې ده هلته به ولې خفه یې الله دې خیر وکړي یو خو دې لیونۍ زه په انتظار انتظار په خپل هم لیونۍ لیونۍ خو اوس یم بابا دا فکر وړی دا بابا صبر میں تمام دا جابیر سره دروغ نه پس ما ته بیا دا وعده کر خراکای او دازل راته لو بس ډیر اکرانه نو پدې کې د زوڅ خبره ده اسیم فاینلی اردی چې پیپر یو شي نو رشتہ راولېګا نه مړی رشتیا وې په ایمان وې چپ شه چپ شه شری مو څل راته د خلکو پام کی و مړی د خلکو زمون په مینا کې څه کار دی ولی به کې کار نشته شرم برا پسی ګډورې کې او بیا برا پسی بے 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 کای ته بیا وکا ولی وکا دپ تو درېګا خبر اسا بابا سوچ زما د مور عزت نه گئی زاغید الله شیخ اوسه خبر مور سره کول نه واره ها نو داستا د مور عزت نه کی ها ته عزت څه ته وي کله ولا تیار ور دي او ته چې زما د مور عزت نه گئی چلا دا بچي تا ته خپل مور نه ورنو تا ته مور ته یو یو ورته لاندې سر ته مګرون ته شهزاده ګارا اره خبره ما ته مره راوا سوی دی مخه مخ ناسي ته پوس ته پولیس ما ته هیڅ نه دی ویلي بابا مور ما ته هیڅ نه دی ویلي زه دا نو منم نه چې تا ته به سوي ویلي ماما جی زه درته وایم ته مامي هیڅ غلطي نشتا غلطي ټوله زما وا مامي اس نه دی ویلي بس یہ بچی کما کما خبر ورتا په خپل سره خو ان خو بس تاسو په وینا باندې ځان په ناپوه کې واچو دا مور دې دې نه له خبره په کلو او ګونو وري که به تاسو سره د زیات کولو کوشش وکړو ته دې ډوره لپاره بس سړیا بس تاسو سترګو کې موږ مور زوی اسې زوی راځه بچی د دې مقاله په خبرو باندې دې اتباع کړی خو زما په خبره نه ماما جی تاسو اوسې دې خبرې وکړې خبره پټي کې بچي خو د چا په مخ ته ظلم داستان هیڅ نه پټي بچي تا خو ما نه هر خبره پټ کړې او هر څه دې بدل تیر کړې خو خدای چې زپه خبر شوم ماما جی او کو کې داسې خبرې راځي اللہ Thank you.
راځي راځي بابا کې کې چې چې دا امر خان نن بیا کسان رسولي اتریم زل دې روغه کول غواړي بابا جابر خان دې چاله کسان هغه به روغه د سم مقصد لپاره زدا هغه په چاله کې دې بچې روغه چې هر څنګه وی کنه چې روغه کې خیر وي بابا جابر خسر نه دي هغه خیر کم او شر زیات وو بچې جابر خان چې کم کسان رسول یو کنه اډی خلک دي او زما یقین دی چې روغه نه پستا بابا سره حرکت نه کوي بابا بد خلک هم بد سوچ او چې تاسو وایئ نو ما ته په روغه باندې هیڅ اعتراض نه خو که روغه هم شي نو پر جابری باندې اعتبار نه دی کول پکار ولې چې په روغه کې خلک د بدو نه کولو قسم او که د قسم د پاسم څوک بد کوي نو بیا د بد سره د بدو کولو چل مالم راځي بچې هر خبره په ادا کړې ده زموږ الله مدد کوي او د بدو خلکو د بد نظر نه مو ساتي جنه تخه خبره کو په دې ارسته کې تمه کس وار کړي ته ما په دې پر مې ته لاس نه جوړه نه ملي دي شاهزاده ماما اپ کا ګور رزي ته زما خزه زما مينې خود جون په سفر کې د نفرت ازغي م کرا کینه د جون سفر باندې ډیر ګران شي شاهزاده پیار کله هم تا ته شکایت وکړ در نه کوم رزیا زم په خپل کلو ډیر خپې مانی زتان شاهزاده نه ته ملامت یا ټکی لکه د غشت ما په زړه مخ غوا ته خو زما د سر تاجی زما د جون واغدارې شاهزاده په ته د خلته احساس را کوم ستا پورې اختیار دی خود نه پرت په خوشاله سینه مسرې کا ناراضی نه تما په مینه خپل کړې او په مینه کې خفګان راتلې شي نفرت نه بس شاده ده بس چې تا ما په نو اسمه پسلې کیسه کم نشتا خطو اوس داسې کار وکړه چې دا اوخ کې دی پاکي کا او چې په خې کا چې واړې اوسو ډیره خدای मामी मामी, तो मैं जब मेरे चेहरे पे
तलाशी वाखला कसरी वर सारा पैदा कर नुजबे पदी सर द कूर हो शनम शहजादा बचे तर जेफ पली कमरे तक तो। नजर जी मुबारक शिराजा तो वक्त संग मिला जमुना पकोर किला इच्छा तम निश्ता पता चे जपा शवी मावी चे दा खुशाली टोल नमक के दा सरा शेयर कर वो थैंक यू सलमा थैंक यू सो मच द मिनी द नजर द एहसान बोझ दिला कमू चे दा एहसान दे मरा बांधो को ओ मिने के द एहसान द बोझ खबरी मक्का वशी राजा मिने को यो ना जका खाते रहेगा इम्तिहान पास की इंशाल्लाह ज्यादे خو په انګور چې د حق درا نه چې نو بیا به د خواخې نه مور جوړیږي او بیا به تل خوشحالي وي خوشحالي زما په نصیب کې نشته بچی کال دی دوا دو شو خو به دی کوټی می ته نو سانو سو आवाजونه مو نه لیدل و مورې د الله په در کې د څه کمې دي ته بس دوا کوا دا خوشحالي به زر نصیب شي آ بچی دارمانو د دې زړه تر زړه پورې کی تر چې عمر د باد په شانتي دیږي بچي خاصه ده چې دارمان په زړه پاتې شي
ګوري ولې خپه هم دې ښکاري خپه هم دې ښکارم نه خفه یم خو دا خفګان خو زموږ د ټول عمر شو زموږ د ټولو مورې صفا خبره کوه خبره څه ده صفا خبره دا ده بچي چې نن مرض یې ډاکټر لیږ کوتلی وه ډاکټر ولې ټیسټونه کړو راته وي چې هغه ټول عمر خو اوس مور نه جوړیږي زی ته جاری ته چی جاری نو د غم په جنگ کې به مالو سره سوک را کوي شاهزاده ما ته نو پته شاهزاده چې زمانه سي په مالو تم را غټه سزا را کوي وقا مقلی ته نصیب چاري د قدرت په سلوي او په انسان باندې د الله د طرفه امتحان راځي او دا لې امتحان به په مایوسی نه په صبر پاس کې نصیب سره تړلې شوې دي شاهزاده ماشوم دومره او دې پلار واغستو په وړه چې په مې ډېر بابا بابا وکړه خو بیا به مې صبر وکړو ترور ته کمی ارمان مې د صبر په ساتر کې پټ کو په غریبۍ کې مې د ښه ژوند تېرولو خواهش ته صبر په یخوالي مړ کو اخر دا صبر په تر کمې زما لمن نه پرېږدي د صبر په امتحان کې زتا سره غپو غولاړې مرزي ته زړه له زور مور کوا اب کم انساني شهزادا چې په خپل مخبل سره زورې او بس خلک ته نه پرت پغه شو انسان له زړه درد دی ولی و نه دا خو ژوند دی په دې کې به کله غم هم راځي او کله خوشحالي शरबत उसका रजिया बच्ची दीदी से जरूरत हो मोरी बड़ी जरूरत हो तब हम कर से बेगा सवार रवाना वृंदाई बड़ी मन खपई ता हम तड़ो पखेरा ले ने पखेर ना पगम रा ओ पगम की सोच चाहते पखेरा ले ने गम दस गम खैर खुदी करा मोरी इस समझता ते शरबत उसका ولا غنشتا وانت ده مور خبر ولا بده صفا صفا وتو اين انا جد ده مور جو ودو قابل ني شنده شندا بنده لو بنداري انت سين شكيدي تت سوي تم سر دوكي كي كدا زلا خيرا نزه مستاس دي بس بين سروان دوكي كي خد الدكتور ده بري خبر ده تستانو شندا شندا او مستانو شندا نبي نواب زوله بیا بل ودا ولو او ای ضروري زب پر زوله بل ودا زته کوم چې زما د نسان سو ارمان دي ډېر خو دا ارمان پوره نشو پرې دې چې بل خورا تا غې نه پوره شي موري دا څه لري د ترور مخکې کومې دا خبرې مو کوه ولې بشي د ترور مخکې ولې دا خبرې چې ټول دنیا د دې د شرطوب نه خبردار خدای دې خبر شي کنه ترور بیبی ته جانم هر صدا لا په مرزای کیږي او چې زه دوی مواده نه کومه نو مور به را باندې څنګه کوي شهزاده بچی دی خبر خو راځه خدای ته کوم ابي مجرم کله نه نسی ترور بیبی چې دا ورا دې ژوندې وکنا چې هیڅ فکر ونه کی چل دې نیم خانه خیر خدای ته نه تاسو په سوچونه کې دی یا سو کوښ نه دا زړه دی ونه چې مېن شي کنه دا سو کارام ته ته زړه باندې مانی آشنا د زړه مثال د ماشوم دی او چې د په منخ ته را دي کنه یا به د دنیا کارونه نه پات د زړه سوک منی رستم خانه زړه خو په خپل په منلو سړی مجبور زما په خیر دې خانه تخ پر زړو ته شری د خوراک کړي شری د خوراک کړي نیما زی د زړو پر رن زخت کړي ما
شاہزادہ بچے د مور د پہ ہور بشو دے والا سوری سوری کو خپل نصیب جاڑا کنا لور نصیب جاڑا با ترور بی بی د مور پکلو ز ډیر خپې مانے تا تنن ز ډیر ملامت ہے نہ بچے دکستا اس کا سور نشتا تا ملامت نہ گڑم موری کمامی میں ہر سوئی خزر شہزادے اس طرح پارا ہر ظلم برداشت کو لشم ترور بی بی تر سو پوری چیز جوان دے پر زیا بارا نہ توت بادم نہ لگی بچے پری تم خود جن ساگا نے اخلم زمارور او تو تر زیا دے خیال ساتے ولی بے خیل نہ ساتو ترور بی بی زیا یواز زما خزانہ دا زما د خوږی ترور لورم دا چون دیو سی بچے ممی بابا ستاسو لور په فرست ډیویژن کې پاس شو ویل ڈن مائی ڈاٹر وګوره کنه سلمہ زما لور دا او په هر کلاس کې په فرست ډیویژن پاس کیږي خدا مې هیروا دا یوازې ستانه زما خوشالي ده دا زموږ د ټولو خوشالي ده ما سره سره د ټولو مبارک شه تا ته مبارک مې سره بریښي سړي ستاګله په سر سر وګوري ستا ته ملامت دی خو زما دلته راته نه نواته وګڼه مخ را نه ماړوه د سترګو نه ګورو تا پریښي سړي چې تا زما مخ ته ونه کتل نو اوس زما مخ ته ټوله سلا راځي ګوره زه ستاسو دواړو خویندو په منځ کې هېڅ هم نه یم خو تاسو به دا اورېدلي وي چې په یو څپېړو باندې سل مخونه وادي خو زه تا ته هم دا ویم دا ستا خور ده په دې کور کې مېلمنه ده خپگان بھی منگوا خزے ضرور ہوگا پوری جسم شوی دی تا پیارو دزو پاپا خشوی دی او پیس ما مرزی تا نیدی کتری خواهوی تم گناه نیشتا پتا نیشتا چی دی مورو رو پیس تاویزونو کری پس سختو نیبا باندس کری چی دا اگوی نبغیر رو دو چانو میں ناغشتا کتا آویزونو سختو نیبا کرو خو آغا جنیا خلی پا ڈولای که کور تا را بستا کنا داگی مورو نور ارمان خو پورا شو کنا دا ڈولای ارمان پورا شو خوری خود خود جون ارمان بیران پورا نشی کور میں پی اور کڑی دی او دیلا سکے زما ازر زیادتی والا اولاد خوشحالی نے محروم ادا بچی نے کی گی شنڈا دا شنڈا ہر سچی دی ستا تو زوی خزا دا خواخی دا ستا انگور دا مون پا کسا ویلی شو فوری اغما تروس پوری دا انگور پا شکل کی ندا کبول کردی او نمی والی دا انگور اغا زیور کردی دی اس میں دا سوچ کردی دی چی زخ پل زوی لبلوا دو کم دا بنی پا او ریس دی کم کستا مسئلے او ستا فیصلے ستا پا مرزے حل کی گی زبا کی سویلی شم تب هر سوی زکه چې زی आवाज هیڅ نشم کولی اوس په دوان خويندې او زی کیګو او هغه سپیره بده د کورو باسو سپینو خبرو نه د ابدی دو توروالی مور کا صفا صفا خبره کا پوری صفا خبره داده خوري چې اوس په سلما خبره ان ګور جوړو بس کا خوري بس تدینا بس یو لفظه مونږ نه زخ بل نور ته بنه په اور نشم سینسلی خوري تدی دا خپل زوی د رشتې د خیر د پاره چرته بند در ولټه وا چې د خپل کور کور کې نه خیر شته ته د بل د کور په خیر خپل کور کې به خیر ولې پیدا کړو او بل دا چې هغه مور ورو مو سره ډېر بد کړی او د دې بد بدل به موږ الا خپل چې دوه اړخ یې به یوځې شو خو سمې نه زه نه خو نه چې کار نه کی سماده ټول چې دا دواری صرف زمایو شاهزاده دی او د شهزاده وارث صرف زره سلمہ پغې کې نظر وړه ترورې د سوال په جوړه کې زما خوشحالي مړه تا د سوال په جوړه کې زما بربادي ده او زما بربادي د خپل کور بادي ما جوړه وا کله یو برانه کا بربادې نشي زما ستا کور او ستا زوی مخکې نو خو او اوس مې نه دی خو سلمہ یې سلمہ زن سلمہ په خبر نه خبر کیږم
تاریخ بن جایز دی خو ته یو ځل لالا سره خبرې وکړه دا ته سوې سلمى ستا ترور بیا تا پسې رشته در ولېږله او غم د یوې بنې د پاسه او زما ترور رشته را لېږلې وه خو هغه څه مې ورته ووی چې ټول عمر به یاد ساتي د غم مه کوه سلمى زه به م نن خپل پلار رشتې له درولې زر یې ولېږه شیرازه ما سره ډېره یره پیدا شوه زما مور ډېره ساده ده هسې نه چې زما د چالاکي طور په خبرو کې راشي او زما رشته ورکړي اول خو به داسې کېږي او کچری وشي نو والله کې رانه ستا د تروزوی ډولۍ اوس او ما هغه ډولۍ بوله په وینو سره کوم صرف نوم یې راته خ دا راته وایه چې د کوم ځای دی نوم یې شهزاده دی او د ګلابخېلو د کلي دی شهزاده او د ګلابخېلو د کلي او د پلانو کوم سنوبر نه دی بالکل د پلانو می سنوبر خان دی خو ته څنګه پیژنې بغیرت پیژنې او په پښتو یې پیژنم په دوستې پیژنم په ورور ولې پیژنې شاهزاده زما غا دوستې چې په ما او زما غا باندې سر قربان نو دا خو ډیره خبره ده تورن ته په ورور ولې کوې زما دې رشتي نه انکار کړ او زر تر زر ما پسې رشتہ رولېگا او که مور خپل ارمي درته انکار شو نو زما تاسو سره بي اجازه تا عدالت ته لاړ شم او دواړه به نکاح وکړو سلمى او د یو په خپل کار مشوره یو په ټول نور کې ته د خپل پلان سره ته چا پای ته د خپل کور ته نه خې او د دې نه راځي کمنار کی چستا مور او پلاټ د تهمت کنزل کمنار کی چې بے شرمی دا بے حیائی دا بے عزتی دا کزه دې خبرو ته ګورم نو رکی سما دې مینه تاج پسره سما دې مینه حقدار رکی پدار کې جاي زبردست کې دوه چر هم پرې نه دم سلمى تب شہزادہ سر واضح کیوں دوستے دا حق پورا کول پر پرچا کی دا سر آگی سی چپا حق پولے نکوئی کمی نخ پلو لوگ دوستی رالا دا بے پختو بے غور رالا او کده دوسته هغه کدا کوندو چې دای په دې ژوند ملګری کی زمرم چې چې دای دې سره خدای دا پاره ته ورو ته تیار دی سلمى تبا شہزادہ سرواد کې نشیرا زنا پر دې امتحان نه پاس کې دو په قلم کې خبر منی حکم دے او نو فیصله دا یو مننه یو ځانګړی دا یو التجا دا او دا جوړه لاسو ده دا جوړه لاسو ده گواہی دا نشیرا زنا من لا تر دا مو کوا حکم را دا کوا حکم
بیا دا زما پکم چې ته به شاهزاده سره واده کې یې مواده داړه شلی زیدا لاړه شا یو خوا زړه د یار ګټم خو بل خوا مینه مې بیلم زا یو خوا زړه د یار ګټم خو بل خوا مینه مې بیلم زا بل خوا مینه مې بیلم زا ایر پتا سی یو سودا شو حکم خلاف کار کروں او په اسلام کې د سلوور اجازه ته زدا سپلا رځي سره پاسپورت نه وړم خو صرف دومره یا ساتي چې زه په ریپورت کې د نسو شو اورې در وړم د نسو خوشالي دي در وړم او په چری دا سني نو لا په ریپورت کې راځي سو خوشالي دي نه ته نه دې لا نه دې لا شان نه خزا او کو سو خو زما ما لا راغې زه ته به وړلې او ساده ملي ته وړلې زتا دا پانے جنگی گم شاہ دستا دا ہر جنگ گئی بچے تیس غم مکو اللہ بخیر کی خزی ما زه خو دنه خراب شوی زه د بنی د پاسه څنګه لور ورکم یا سړیا ته د هری خبره ته پاره ما ولی کا سرواره غړي هری خبره مې وکړه ما سره پرشته کې ورته او خونه دی کړي کنه او ورته هم نه کې زه خپل لور صورت نو ته نشم غرزولې او زه شاهزاده سره د خپل لور واده نشم کولې بابا زما واده په شاهزاده سره کیږي مشورہ نہ مامی حکم دے زما دزلا کترو ناراضی پٹلے فون مانی مرد ہوا ہے جدا رشتہ ماتا منظور ادا انکار کو خبر ہے ماں چکم شہزادہ داغی نو خواہ
هغه سره د واده لپاره غاړه څنګه کېږسته؟ خواجه دیار گدم خو بل خوا مینه
شم په مخ زمي تړ مي اوخ کې ګير پتا سي يو سودا شم په مخ زمي تړ مي اوخ کې زد چا مت چا شم په مخ زمي تړ مي اوخ کې زد چا مت چا شم په مخ زمي تړ مي اوخ کې شاہزادہ ما با نے خود زمینی دنیا وران کلا اس تا کور تبم ران خوشالی ران شی ما با نے خود جون اور کو اس و زوم با بکستا پورا کور زما د غم او د درد چی بستا ټول خاندان من چی ز پس کن کی نیم نو سوک برانم پس کن کی نکی نصیب صبر کرے تصویر پستر وہ کی اوسا سما تصویر پستر وہ کی مونا شاہزادہ کی نظر تے میں ہے دروازے پہ تے پلی نہ تے بل نہیں پاتی شی شاہزادہ اس نے تم کر لے کا چم پاڑ پٹ کے جیشو او ہی تے دامو رس سو چدا واتے تے میں پورے دے اور واپس ہی ہوسی رزی تے سما مینے او زستا هر خبره منونه ته تیار
کی راز بچے جی بابا بچے مور پلار تے بچو مخ لکھتا کتاب کی غم مور تے پکی خکاری او خوشحالی بابا شیراز مونگ اخپل دوستان نگڑی بابا دیکھو کا مکن دی کدا سے سے خبر ہے نو دا ٹولن اول با میں تاسو تے زمان نور سوک دی چورتا بوے بچے زو خوب زو گستا دا خم وجہ معلوم مول غوارم زو خوب بچے ستا دا واده دا خوش آلائی پتا مائی ما زمان واده بابا آو کنے بچے ستا دا واده نور میں مکڑو نور زستا دا واده خوشحالو انتظار نشم کولے بابا خوشحالی دا چانے بابا کچھ غم دا خوشحالی دا لارے دیوال جوڑ شنو خوشحالی خپل لار پتا رکی بس دعا کوا چی دا تیارے برانا کی بدلش انشاءاللہ انشاءاللہ بلے شیرازیا داسے خفا گونتے خفا بولے نہیں ماشو کدی دا پھل پڑو لے کے لارا خزالے میں نہ دے خپلا کا اور نہ دے منگ تپرے خو داغے پسر خود منگ سرا دشمنی کولا موسم سے تلی راغلی ندی بوری را تتو خایا او دا خاون دا کورا بیر اوچه تا زکم مخلصا چمٹ سوئے او خپل لاس می ته ثانی وسته په الله کفارم کینم جابر خانا زه غواړم ته وایم چې پولیس کې پیرا پورټو کا نه هر کس نه پولیس یو نو پانځي پر او دا پرځای په مرګ زما ټاټ
दुश्मनी व काका जी झळला जोर मवर कावा सची शिविदी आगा क्वासिम शिविदी औ दुश्मन राना वल्ला कद शिराज यव इख्तम असार की मनम शाहजादा मनम नर यार हमेशा नर खबर ख शाहजादा सादा मिलमस्या डेरा मनना उस बमंगा लाड नशा बिरखाना फिलहाल जमका गर्मदा पापा पे नेक दई फिलहाल दिल ते इसार शई दास्ता सुखपल जेदे न बचे नूर तकलीफ तासो ने शुदर बोले जिससे की गई अगर खुबासी की बस उस पर मुखल को तलाश शिराजा ना काका जी से हुई खान बाबा और मिजत के नजब मर सलाश जदी दुश्मनों पे आवाज ने शुरू कर दा तस न माशुमानो खबर के शिराजा नजतात लो तप्रीदम न काका जी और शबीर बस लग वक्त बची कल चलता औलाद दर तो और बया शाहजादा तो औलाद खुशहाली दास फेरे पे पखपल बदली दासी जादू शुरू का रुक बस बेटा तमाशा का वतूर ना बदल अपने कूर के जो पजवन स्तो माने का आखिर चे दशराजे छत तलाड़ो के बता खार की निश्ता नो छत तलाड़ो गर्जेदो में वर पसीदा पे माते शुए खो न शिराश्ता और ने प्लार और रो रा पैदा कुम खुबे रा पैदा कुम वली सबाब राल खलक पे खूर रा कई चे नुमी पकंदु की न जाएगी और दा यो रोर बदले वान बशको और दक का गम हमें जरूरी का ना वीने में वो तखोट की गी वीने गम दे पतोर बला शलाला दे दी योजल राल पकुतो रा की दुश्मने की बोर सर आग गुते हो कम आग गुते तू लुमर बे या सर सलमा तमान जोड़े खापे शुक्र दे छिन्नंदर तदाग बली पसे जख कर रशुमा वले वने कागा में खजदा नु तमिम खजे तम सप्रदाई नी दत्रू लुर में शुक्र दे
چې زما د خپل ولې احساس خو درته وشو. احساس به دې راته ولې نه کېږي، خو په دې کور کې په مینه وخت تېروه، اله به دې ژوند خوشحاله تېرېږي. دې سپېدې ته مو وویل چې جوس روړه یا سپرن روړه، خو د دې خو په خوږ وړو خبره نه لګي. نه ښځې روبړي انسانه ده، څه ځناوره خو نه ده. ټول وړو غریبو باندې لکه د نوکرانو کارونه کوي. تو خو د خپلې غورځې سر وینځه. خان بابا چې کله زمیدارانو له لاړ شي کنه، نو ساک سوکړک او شملې ته خامخا خوري، په شبیر او کاکا جی به ممدا خوراک کوي. نه نو ماته خو یې ډول نه ویل. کاکا جی ویل چې شیراز ټوله شپه وي، خو سهارو د شوې دی نه پاسو. ته اوس داسې کار وکه یارو چې دا وریجې زر تیارې شوې او رندار دې په خپل لاس پخ کړي دي، چې دا به ورته اوس وخورو، د هغې نه پس به روټۍ وخورو. نه نه یار، روټۍ ته څه ضرورت دی؟ ضرورت شته کنه، واله وخوره مړه. ډېرې مزیدارې روژې دي سرما، دا چېرته وي؟ دا ما په کور کې په خپل لاس باندې تاله پخ کړې. لاس کې دې ډېر خوږوالی دی.
خو پته نشته چې دا خوږواله به مې د ټول عمر لپاره نصیب شي او کنه. د مینو کلکه اراده مین د خپلې مینې منزل ته رسوي. شیرازه، که زه هر چرته یم زما د لاس خواږه به تا ته رارسي. شیرازه، شیرازه څه سوچونه کې یار؟ اسې یار لږ ساعت له واپس هغه د خوشحالۍ ژوند لتللی. و یارو، غم او خوشحالي خور او ورور دي. الله پاک به بے خوشحالي راولي. بعضې خوشحالۍ چې د انسان د ژوند نه وځي نو د انسان په ډېرو کوښښونو واپس نه راځي. څه خو په یو دوو کې حیراني خوشحالي مې پخوا کې ده خو لیدی نه شو او غم یې راسره سم دی. اډو د تلو نوم نه اخلي. زه خو ستا د فلسفو په خبرو نه پوهېږم چې ته څه وې. ته پرېږده دا خبرې یار، وریجې خوره یخې دې کړې. د یوازې خوراک عادت نه یم یار، خونده واخله ته هم راسره وخوره. شکر میچ رہی ہوں، پورا کولم بڑی کرا
مبارک شیراز خانا اوس دی غوراره له نوم سوچو کا چې نوم ولکیدو دا ته په مشمانو په کپلو باندې سکی سلما دا ته په دشتا څه چې کله مشمان وینم یا د مشمانو کپلو وینم څه سوچ کې کله چې د خیری زمنګ واده وشي او زمنګ زوی وشي زه به دا هغه نوم یوسف خان ما دنه د نوم تپوس کو ته سوچ کې لاړې شاهزاده هم دې ته مې سوچ کو چې څه نامه ورته زما خو یوسف خان نامه خوښه دا خو ډېره ښایسته نامه ده یار زما هم خوښه شوه پاکستان دے نن خمے نظر او داسو پلاسونی کی ٹوپک دے او زمن پلاسونی کی کدا پختنو اجری دا دا
د میلمه په شکل کې راغلی وای نو معاف وای اوس پی شوی نو والله کرانه د بلم شي زی بچی Shiraza! Shiraza! That is so clear! That is so clear! زد چاو مد چاشم پم